بسم الله الرحمن الرحیم. کانال لوی ریاست، البته د کانال لوی ریاست اوس نوم لوی ریاست د مخکې د ننګرهار د ناوې د پراختیا لوی ریاست په نامه یادېدله. دا په مختلفو برخو کې خپل فعالیتونه ترسره کول چې په مختلف برخونو درلودل، هم په زراعتي بخش کې، د مالدارۍ برخه کې، همدارنګه د بیارۍ برخه کې، او په نورو ساختماني برخو کې، همدارنګه په مختلفو برخو کې د زراعتي البته زراعت بخش کې د خپلې چارې مخته وړي چې دا د کانال ریاست د ضرورت په اساس باندې د سروې په 1414 کال کې شروع شوی او په 1422 کال کې د سروې پای ته رسیدلې ده. همدارنګه د ساختماني چارې چې کله پیل شوي دي په 1422 کال کې ساختماني پیل شوي دي او په 1478 کال کې د بعض برخو یا د کم فارمونو یا کم بخش دي تکمیل شوي دي. د هغې نه وروسته هم کانال کې زیات کارونه شوي دي. د کانال خپله کانال ریاست خپل 1,300 شاوخوا هکتار مساحت لري. دا په مختلفو برخو تقسیم شوی ده چې دې کې 4 دانې میکانیزه فارمونه دي. البته زراعتي فارمونه چې د هډې فارم یعنی اول فارم، همدارنګه دویم فارم د چپور فارم بټوکوټ ولسوالۍ کې ده، او دریم فارم د بټوکوټ ولسوالۍ کې د غازي آباد په نامه یادېږي. څلورم فارم هم همدارنګه د بټوکوټ ولسوالۍ کې د بټوکوټ په نامه فارم یادېږي. د بل برخه د زیتون د پروسس فابریکه ده. همدارنګه بل برخه د کانال عمومي کانال یا د بیارۍ برخه ده. بل برخه د مالدارۍ برخه ده. همدارنګه د ورکشاپونه او عصري ورکشاپونه په هغه وخت کې وو. همدارنګه د ډیپو یا اتصالات انتقالاتو برخه وه. همدارنګه د ابیارۍ شبکې، زابورونه، سړکونه، جنګلاتو برخه. همدارنګه د هر مامورین لپاره په هر فارم کې د مامورین قصبې، نور سهولتونه، مکتب، کودکستان، سلو، دا برخه باندې تخصیص شوی چې موږ به هر یو بیل په خپله برخه کې تشریح کوو. د کانال ریاست چې کله جوړېدو د دې په خاطر باندې چې د کانال برخې ټول اکثره میکانیزه فارمونه، میکانیزه چارې وي، همدارنګه ټول د عصري ټکنالوژي سره باندې ولاړې وي چې د دې لپاره برق یا انرژي ضرورت و چې د هغې په اساس باندې د لازم وګڼله او چې د کانال لپاره یا همدارنګه د خصوصا د ننګرهار خلکو لپاره یو بند د برق ولري چې د روټۍ برق ده، د روټۍ بند ده چې هغه وخت کې د کانال په خاطر باندې جوړ شوی چې د هغې د بند مساحت د کاسې مساحت تقریبا 950 هکتاره مساحت لري. د دې ظرفیت د دې بند د کاسې ظرفیت 40.5 میلیون متر مکعب اوبو ظرفیت ده چې دغه بند د دې په خاطر باندې چې ټول برخو ته د کانال برق ورسوي، نو دا د ظرفیت 11,000 میګاواټه برق تولیدو چې د په مختلفو برخو د کانال شمدان د ورکشاپونو کې، د زیتونو فابریکې کې، نور د تخنیکی وسایلو تخنیکی ځایونو کې، همدارنګه د مالدارۍ په کې حتی په دویم، دریم او څلورم فارمونو ته دا برق رسېدلی چې د بټوکوټ ولسوالۍ کې تقریبا د جلال ښار نه 45 کیلومتره لرېوالی لري، البته د شرق خواته ده چې دا ټول ته د هغه وخت برق رسو. او د کم تخنیکی وسایل چې په برق باندې کېدل، البته لکه د مالدارۍ فارمونه، ګودوشي ماشینونه وو، همدارنګه سینما، کلو، پالتنور، تاسیسات، سلو، دا تاسیساتو، دا ټول د دې برق نه دا کېدل. د دې نه یو کانال، عمومي کانال چې موږ د عمومي کانال په نامه یادوو، د دې نه په ایالت بیله شوې ده چې دا لکه تاسو څنګه د تصویر کې ګورئ، دغه کانال عمومي کانال د دې نه بیل شوی، د کاسې نه بیل شوی ده چې دا البته د توربین نه پاس کانال ته اوبه اچول کېږي چې دغه کانال د موږ په طول 2 کیلومتره اوږدوالی لري چې دا د روټۍ نه شروع او د په مندرۍ ولسوالۍ د باسول په سیمه کې دا ختمیږي. دغه کانال عمومي ظرفیت فی ثانیه کې تقریبا فی ثانیه کې 50 متره مکعب اوبه لري، ظرفیت لري چې دا د 1.0 ویالو لرونکی کانال ده چې په دې اوبو باندې موږ تر 1,000 هکتاره ځمکه خړوبولی شو چې دې کې البته 11,000 هکتاره ځمکه د خپله د کانال ملکیت ده چې البته دې کې 15,000 هکتاره ځمکه د 15 ولسوالیو چې د ضرورت عبارت ده د سرخرود ولسوالۍ، بیسود ولسوالۍ، بټوکوټ ولسوالۍ، غني خیل، شینوار ولسوالۍ او همدارنګه د مندرۍ ولسوالۍ برخې چې دغه کانال په خپلو مطابق د ځمکو یا مطابق د هغه ضرورت په اساس باندې د هر ایالت لپاره خپله معین اندازه مقدار اوبه ټاکل شوي دي چې په هر موسم کې دې ته لپاره
په کوم یو لکه چې څومره ځمکه د هغه اندازه اوبو ته په منظم شکل هایدرولیکي دروازې لګېدلې دي په منظم شکل ورته خوشې کېږي چې البته هغه ټول سیستمونه د ګیر بکس او د انډال او د درونکي دي چې دا یو د عمومي ولی لري چې د کې منګه هغه هر ویاله بیا خپل بیل شاخونه لري چې په هر فارم ته هر منطقې ته خپل بور کوي لکه دا د سرخوب سرپوند د منګه اول سیفون ده البته موږ د شپاړه سیفون نورم لرو دا اولنې سیفون ده چې د دینه د اوبو تنظیمېږي او د سرخوب په ولسوالۍ کې موقعیت لري چې د دینه اوبو د البته دغه د سرخاو په نامه یو سین رود راغلی ده چې د دې لاندې تیر شوی ده لاندې تر کانال د عمومي کانال په سر باندې د سین ده تیر شوی ده دغه کانال منګه د دې په اساس باندې منګه د ټول منطقو ته حالیو ته په منظم شکل ورسو دا کانال د ډیر وختونو را دی خو تقریبا د 2-3 جنگونو کې د کار نه شوی د دې هغه خپل اعظمي ظرفیت چې دا دیش په تر وکاوت راکته شوی او همدارنګه هغه دروازې کمی دروازې چې د کنټرولر دروازې دي هغه ټولې خراب شوی وي یا فرصت شوی وي د دې د وبو زیات دي زیاتو چې موږ نشو کولای په خپل وخت زمان سره هر منطقې ته یا هر ویلې ته یا هر ځمکه ته ضرورت وړ ورسو نو په ما غصب باندې تقریبا د یو د ته پروژه منظور شوه د وزارت مقام پاسنه د فعال وزارت باندې د مولات مقام فعال وزارت باندې د کانال ریاست پیشنهادات باندې $15 میلیون پروژه ته سیاسي بانک ته منظور شوه چې څه برخه مخې تریم شوی او فعلا په 14.3 میلیون په ارزښت باندې د کانال راغول شروع شو چې د کې د کانال پخته کولو پختکاری و چې البته فرش یا بعضی زینو چې د متضرر او دغه پختکاری و شو او همدارنګه دروازې او د دوه طرف سرکونه او نور تاسیسات ضروري تاسیسات دروازې جوړې شولې د دې کانال په واسطه باندې موږ یو واټر پمپونه لرو چې دغه کانال ریاست د هډي فارم تقریبا 4000 هکتار ځمکه لري چې د کې 2000 هکتار ځمکه یوازې د کانال ریاست ده او 2000 هکتار ځمکه د اهالي ده دغه د کانال سبسټیشن د دیوبو دوه سبسټیشن لري چې یو د عمومي کانال نه اخلي پورته یو اندازه د کنچمو کله او د هډي فارم یو نیمه دا وبکي او د دوم اول وټرپمنه د پمپونو په واسطه باندې واټر پمپونو په سره باندې په واسطه باندې دویم واټر پمپ ته ځي چې البته دویم واټر پمپ په جګي بیا د رنګ روډ په ساحه کې چې رنګ روډ ته وایو د سیاف فاميلي او د مو خالص فاميلي په نامه باندې دغه پمپونو کې د وبزي او په یاله کې اچول کېږي او د دې نه موږ ورسته بیا ضرورت وړو به د کانال فارمونو ته البته زيتونو فارمونو ته همدارنګه د ستروس باغونو ته د مالداري د فجوات په خاطر باندې همدارنګه د اهلیزم کې چې اهلی الته غنم کری جوار کری نور څه نه کری د غیر لپاره ضرورت وبو د دې پمپونو په واسطه باندې مهیا کېږي خو چون دغه پمپونه هغه وخت کانال ریاست خپل برق د مصارف نو په خپل برق باندې وبجګدلې ټوخه تعقیب ورکول کېدلې خو د دوستیو کې په 2015 کال کې د فرمان په اساس باندې خپل د کانال ریاست نه برخه واخیستل شو د برښنا شرکت ته یا د برښنا وزارت ته ورکړ شو چې دغه یو کانال ریاست د ستونزو سره مخامخ شو چې کومې برخې د منګه تخنیکی برخې وي هغه هم په ټپو درېدلې همدارنګه د منګه د واټر پمپونو چې مصارف زیات دي یو واټر پمپ په حساب کې 750 کیلو واټ مصرف لري چې د دې د لاس پای واټر پمپونه دي شپږ پای اول پمپ کې دي او څلور پای په دویم پمپ کې دي کچېر دا چالان شي نو دا ټول ځمکه خړوبول شي یو د برق مصارف دي همدارنګه چې د برق کمبود ده چې موږ نشو کولای چې دا منګه په وایره وخت کې په هغه وخت کې څونه ضرورت تر وبو شارانه کو د موږ دوه موټر پمپ ده چې د دې نه د اول پټنو باخلي او دویم پاسه البته د رنګ روډ په ساحه کې د وبو سمکو ته انتقالوي تاسو په تصویر کې ګورئ د رنګ روډ ساحه ده او د پایپ چې مخاري دغه د دوه موټر پمپ چې د اول پمپ نه شروع ته ځي دا وبو تاسو ګورئ د موږ اوس د اډي فارم دریم بلاک ده زيتون فارم ده د وبو د درنټینه تقریبا چې 15 کیلومتره یا 8 کیلومتره مسافه لري تر رسیدلې دي او دینه دغه موږ د زيتون باغونه زراعتیزم کې د مالداري الفجات همدارنګه د نور د شاته د دینه د فارمونه خاطر د اهلیزم کې دي چې البته کې د اخوندزاده سه په نامه زیاده او د هډي فارم هډه خپل مقام خان او دا خلک د دې وبونه مستفید کیږي د وبو په
سیستم د هایدرولیکي او هرڅه درازي تبع شي جوړ شي دي په هغه اندازه باندې وب خپل حقابي په اساس باندې خپل وب تر رسیږي د دې وبو نه موږ د اډي فارم کې په هغه وخت استفاده کوو چې کله پمپونه باندې جګی شي نو دا ډیر مصارف زیات دي او حتی موږ د دې مصارف پوره کول نشو خو د دې په خاطر باندې چې د اډي فارم چې هغه ډیر زیات په خواني ونی پکې دي زيتون باغونه پکې دي یا موږ د کانال یا د ملت سرمایه ده هغه ځای نشي دا په خاطر مجبور موږ کله کله د ضرورت وخت کې د پمپونو چالانو او موږ د خپل باغونو د ته وبو ابي رسو تا د زيتون باغ د دریم فارم د اډي فارم د دریم بلاک زيتون دي چې د ساحه کې موږ د دین تیر کال هم اثرات ترلاسه کړي دي او په مخکلو کې اثرات ترلاسه کول شو سکل بیا موږ د ته آماده کړي دي ان شاء الله چې سکل به په 2019 کال کې به موږ ته نور حاصل هم راځي کیږي دا یو عمومي د کانال د دریم بلاک ساحه اکسته یا هغه تصویر ده تاسو ګورئ دینه بر علاوه د موږ زيتون باغونه په اول بلاک کې په د اډي فارم به تشریح وروسته وکړو نو چې دا اډي فارم په خله تقریبا د 4000 یو سل شپږ هکتار ځمکه لري چې دې کې تقریبا د یو 1550 جریب موږ په د پښپاګم ولسوالۍ یا د پوس کونړ په ولسوالۍ کې موقعیت لري چې هغه د کونړ لسین نه بیاري کیږي او نور د 3000 شپږ 450 هکتار ځمکه موږ د اډي فارم ده چې دې کې موږ باغو سیسوز باغونه تقریبا 300 هکتار سیسوز باغونه لرو همدارنګه ستروس باغونه د زيتون باغونه لري ستروس باغونه په 200 هکتار له جنگلات او زراعتي ځمکې ول خو دا ټول د دې کانال په واسطه وکړي د کې مونږه د اول بلاک کې دریم بلاک کې څلورم بلاک اندازه کې ووم بلاک کې په دې کې مونږ د زيتون باغونه لرو البته په خوا به د ټولو باغونو کې ټول فارم کې مونږ ستروس او زيتون باغونه متاسفانه د برق په چوالي په اساس باندې یا د برق د کموالي په اساس باندې وو چې شوی مونږ د باغونو ټول اکثره ټول وچوي دي البته د دوه درې لسو جنگونو کې توجه ته نه شوی دا وچوي دي اوس مونږ په دې برخه کې تقریبا تیر کال مونږ تر 15000 هکتار 15000 بوټو پورې نه یو کارل زيتون باغونه دارنګه اوس هم مونږ باغونه لګي احیا کول که تاسو ګورئ دا کوت پاشي لرو مونږ سکاري هغه سره چې مونږ ته وزارت مقام په واکه راکړی د بودیجې په اساس باندې یا پروژې په اساس باندې راکړی دا مونږ د باغونو په واسطه باندې د مونږ اول بلاک د شاخشبري شوی دا تاسو شخصونه ګورئ شاخشبري شوی دا او بس پکې مونږ د کوت پاشي یا د سره چونې پروسه مخته وړو موږ خپل د پرسونل په مټ باندې دا چې دا د په خاطر باندې چې موږ ته د ته په نوونه وکال کې موږ ته حاصل راکې نو د زيتونو کې فارمونو کې باید دا هایدروتکنیکی فعالیتونه تر سره شي البته لکه کوت پاشي نرمکاری همدارنګه د پاشي شاخشبري دا د فعالیتونه دي چې دا باید په دې کې تر سره شي ترڅو حاصل ته یا حاصل دهي ته ماده شي نو دا د موږ اول بلاک ساحه ده چې موږ د کې وسکاله دا فعلا لپاره کوت پاشي یا سره چونه پروسه جریان لري د خاصل په خاطر باندې او د همدارنګه موږ په ووم بلاک کې هم پلان لرو په دریم بلاک کې هم پلان لرو البته په ټولو فارمونو کې ضروري فارمونو کې موږ تقریبا 7500 هکتار پورې دا غلرو پلان لرو چې موږ دا باغونه کې سکاله حاصلات تماده کو البته دا به یاد کو چې کانال ریاست فعل لپاره 1300 سالو تر تقریبا تر 9000 جریو پورې صرف د زيتون باغونه لري همدارنګه د 3000 هکتار پورې 3000 جریو پورې د ستروس باغونه لري سالوخ جریبه د خورما باغ لري چې به ورسته تشریح کو او دا د اډي فارم لمړی بلاک ده د کوتپاشي جریان لري او سره هم د کې نرمکاریم شروع کیږي نرمکاریم کو همدارنګه د بیاري پروسیم روانيږي ترڅو موږ ته حاصل لکه خو بعضی مشکلات لري د بودیجې نشوالي په اساس موږ نشو کولای ټول باغونه هيا کو همدارنګه موږ نشو کولای چې اوس د دې شاخشبري مونږ کړی دا چې د لپاره حتی موږ د افات او امراض په ضد باندې درملونه لرو موږ صرف او صرف سکالي دي 50 هکتار په اندازه باندې موږ درمل لرو پیشنهادات تم کړی دي کوم ته په دې دوا تهیه نشي یا دوا تهیه نشو کولای ممکن د موږ د اثراتو کې ځان او خند رامته شي او کمال رامته شي
نو په دې اساس باندې موږ باید دغه څلور فعالیتونه باید همیشه په فارمونو کې وکړو. البته د یادول وړ ده چې اډي فارم په خپله د 4106 هکتار ساحه کې دا 7 بلاکونه لري چې البته دا زراعتي بلاکونه چې یو بلاک دی یوازې صرف او صرف مالداري د رفوجاتو په خاطر باندې ده او دا نور بلاکونه چې دي دا د زیتون او ستورزو باغونو لپاره هم د دې په څنګ کې بیا موږ یو د اډي فارم یو لویه قوریه لري چې تقریبا 13 هکتار په شاوخوا کې قوریه ده چې هغه هر کال موږ د کې د نیالګي د کانال په خاطر باندې د زیتون تربیه کوو، همدارنګه ستورز تربیه کوو، نور جنګلاتي بوټي، همدارنګه زینتي او غیر مثمر او مثمر بوټي دا موږ د ته کوو. د دې څنګه کې بیا د ثمرخیلو ساحه البته چې د کې هم قریم راځي او نور ځمکې زراعتي ځمکې پکې راځي دا لري. همدارنګه د عبدالخیل باغ، عبدالخیل فارم چې د کوز کونړ ولسوالۍ د خیپ ولسوالۍ کې موقعیت لري، تقریبا 750 جریبه دغه ساحه ده، هغه هم جز د فارم اډي ده. نو په مجموع کې تقریبا د اډي فارم 9 بلاک لري چې د کې دا یو بلاک د مالداري په خاطر باندې او نور بلاکونه ټول دغه ستورزو دغه ځمکې چې وسره لپاره آباد شي یا شنه ښکاري دغه په 13-15 کالو کې ټول دشت وي. البته د بغل نشوالي په اساس باندې یا د وبو د وچوالي په اساس باندې دا ټول دشت وي او د دې کې د غاصبینو ته زمينه د غصب برابر او بار دي کې موږ مشران سره مخ شوي او خلک هم د ځمکې نه جکړې دي غصب نه خلاصه کړې ده، مجبورن دغه موږ وسته او مهیا کړلې او تاسو د غزمکه موږ دویم کال ده سکارې په غټه پیمانه په روز کې لګ دا ټول موږ خلکو ته ورکړي دي اجاره باندې، هوایي د دولت لازم غنمو تولید هم کیږي، خلکو د کار زمينه برابر، تقریبا مده کې د زرګونو کسان ته د کار زمينه برابر شوی. دا منطقه د رینګ روډ دواړه غاړه ته ده چې البته د عمومي سړک ده او دواړه غاړې هغه ځمکې چې دا د کې په خوا زیتون او ستورز باغونه هم په جنگونو کې دا ټول تالان شوی دي او دغه نه وروسته بیا د برق چې کله انتقال شو دا مکرونه خراب شوی، لکه تاسو بازی نه ګوري چې دغه سي شړې شوی لکه دا کم شي اوس مونږ ګورو ټول ځمکه دغه سوا او حتی د کشت وړم نه ده د دې موږ د فعلی پروژې په اساس باندې موږ ورته دغه وکړو د بیاري سیستمونو به تفعال کړو او بیاري سیستم فعال شو په مهیا شوی او د ځمکه دغه نور ځمکه هم دغه هم پلان لاندې ده ان شاء الله په انده کال کې یا په دې کال کې دا هم د کوم پاتې برخه دیم دا کې دا ډېر لګ ځمکه پاتې ده، نور ټول ځمکه ان شاء الله ښه شوی دي، ټول آباد شوی دي. دغه تصویر تاسو ګورئ، دغه تصویر دی د هډي فارم یو شپږمه قطعه زراعتي قطعه ده، زراعتي ځمکه ده چې دی وخت دی سیاحت عامه د ریاست د خوانه یا سیاحت عامه د وزارت د خوانه په دی باندې پروژه روانه شوې ده، د باندې سیاحت عامه پکې جوړیږي. البته دا غیر قانوني او یا د حکم د مقامات نه لري او په د انتقال د کانال ملکیتونه بندي، اما د کې د موږ د راتګ مخکې دی باندې پروژه شروع شوې ده چې تر اوسه په ځمکه انتقال شوی نه ده او ډېر زیاته ساعت تقریبا 300 جریو په دینه ولې حتی چې دا ځمکه د دې ستامي پر 300 جریو ځمکه ډېر زیاته ده، خدای ته حتی تا وکړه ده او د دې موضوع بار مقامات سره شریک کړي ده، مقام وزارت سره حتی دا موضوع تر ریاست جمهوریت پورې رسیدلې ده، تر اوسه پورې کوم اقدام وکړل شوی. دغه ساحه د ساورم بلاک البته د زیتون فارم دو چې دا وچ شوی ده او د کې وخت باغونه د وبد نشوالي په اساس باندې په دا شړه بدل شوی ده، پیران لپاره شړه ده او د توبوسم ابي سیستم یې صحیح نه ده، ټول ځمکې د شړې پاتې شوی دي او دا به موږ هم پلان کې لرو دا موږ ورغو. د کاډي فارم مربوط دی بل د خورما بند ده یا د خورما باغ ده چې دغه هم نوې د کاډي فارم کې موږ احداث کړی ده، البته تقریبا د 1989 کلونو کې شوی ده، خو بدبختانه دې ته توجه نه وشوي او د غزمکه بوټي تر اوسه پورې حاصل ته معدن نه او یوازې په شپږ نوي کال کې موږ د دینه حاصلات ترلاسه کړل او د شپږ ورټوي کې دا امتحاني په شکل باندې کړی شوی چې کوم ورټي التخان نتیجه ورکړي د هغه په اساس باندې دا فارم کې باغ کې فارم کې دا باغ جوړ شوی ده چې دې کې 93 ورټي سکاله حاصل ورکړو او 93 تر اوسه پورې
اصل ته ماده شوی نه دي ممکن سکاله د اصل د نورم او اصل نتیجه ورکي دغه باورم چې سالوه جری په ځمکه مساحت لري تقریبا 2900 بوټي په کړل شوی دي البته د شپږ ورټوي دغه باغ فعلا لپاره په خم نشو نمو کې ده ان شاء الله چې سکاله باندې حاصل دې نه زیاتی موږ کوشش کړی دا کوشش کوو چې سکاله مو پلان کې و چې 50 جری به د باغ نورم وغځو اما د بودیجې نشوالي په اساس باندې موږ دا ونه شو کړل خو بیا هم یو څه اندازه موږ د خپل امکانات په اساس باندې کولای شو چې دا کو تاسو دې خن نتیجه معلومه شي او کوم ریټي یا کوم نو چې دلته ښه کیفیت ورکړي یا ښه حاصل ورکړي موږ پلان کې لرو چې دا موږ ټول ننګرهار کې د قانون ته همدارنګه د منطقو خلکو ته حتی نور ولایتونو ته موږ دا کولی شو چې د انتقال کو دي موږ د اضافه دا باغ ته نور موږ تکثیر وکړو اضافه کو تکثیر ته قشتیت شي تاسو موږ د خورما په برخه کې یو څه اندازه خطیفای تر بلل شو دا خورما باغونه فعلا لپاره په دغه حالت کې پاتې دي د اډي فارم د ستروس باغونه ثابت دغه موږ په اډي فارم کې تقریبا 2 سال خدو انجری 2 سال خدواره پورې صرف د ستروس باغونه لرو چې دغه بعض منطقې د چون وسه کړل شوی دي او حاصلات وسه پورې د څه قابل ملاحظه نه دي شوی نه دي راکړل لاسته نو سکالي په شپږنوي کال کې یو څه اندازه حاصلات وو او په ونوي کال کې ان شاء الله چې دا باغونه په مکمل په اصل راځي او د کې منګه هغه د دې په خاطر باندې چې موږ کود نه لرو د په خاطر موږ د لپاره سره او د جد نه لرو د کې موږ په خپل امکانات باندې د مالداري لپاره موږ رفجات کوو چې هم د رفجات شي او هم د باغون سره د سره او د وبو د شان کوم کوشي د کانال اسد د اډي فارم د خوري برخه چې البته په سمر خیلو کې موقت لري دغه قريه د موږ تقریبا تر 10 هکتار شاوخوا کې ساحه لري چې دې کې موږ سره اکثر وخت کې د انډو موسسه انډو انجو موږ سره بعضی کومکونه کې گرین هاوسونو کې بعضی په دې برق شبکه کې دغه په سولر د کې موږ سره کومکونه کې موږ په دې قريه کې زینتی غیر زینتی مسمر غیر مسمر همدارنګه دي ستروس او همدارنګه دي زيتونو دغه قلمي یا بوټي چې همدارنګه په لنډ وختونو تر کلونو کې موږ ته د ایتالیا هیواد نه تقریبا 12 ورټي نور نوي زيتونه غلي دي چې هغه هم موږ ته کینولې دي تاسو ما د سٹاک په شکل باندې تاسو دی هغه نه موږ وګورو چې کومه خانه تجارت کې هغه نه نور باغونه احداث کو زيتونو باغونه سکه موږ تقریبا تر شپږ هکتار پورې تر 300 جری په سره څخه زيتونو باغونه هي کړی همدارنګه 160 هکتار پورې موږ د ستروس باغونه په شپږنوي کال کې احداث کړی دي نوی جوړ کړی په انډو په منډ باندې همدارنګه په خپل امکانات باندې دغه گرین هاوسونه دغه ټول د انډو موسسه خوانو سره کومک شوی ده او د نږدې ورځو کې ان شاء الله د نورو گرین هاوسونو د افتتاح شایدان به هم وسو په دې کې قوره کې تقریبا ته تر 22 تنه پورې کارګران کار کوي چې البته بسنه نه کیده کم دي خو تشکیل په بنیاد تشکیل په اساس باندې موږ مجبوري چې دغه استفاده وکړو تاسو ګورئ دا ټول بوټي موږ هر نوع بوټي دي د قوره کې کړلې دي د سمرخلو ساحه ده چې د دې نه کم بوټي چې موږ خپل قوره خپل باغونو کې کینو به چې کم بوټي موږ اضافه دي هغه موږ بازار ته عرضه کوو چې د عواید دولت ته رسیدي او کم بوټي چې بیا د فروشات نم کمیږي زیاتیږي یا د کې موږ په ورسوالۍ کې په نورو امن ففتر ساتو کې لکه شفقانو کې لکونو ورسوالۍ مکتبونو همدارنګه نور زینو کې چې د موږ نه اضافه دي د په خاطر باندې سمسورتیا او د خلا په خاطر یا د خلکو د ژوند د خوالي په خاطر باندې موږ غوي ته راګام په شکل باندې د دولت د حکم په اساس ورکو نو د دې لړۍ هر کال موږ تقریبا په لکونو بوټي د کوچي څکاله موږ یوازې هډي فارم کې یوازې په 15,000 مسمر او غیر مسمر بوټي موږ کړلې دي او دغه وسم د نور ماده دي د کشته لپاره چې دغه موږ نور بوټي کړو او چې د په خاطر باندې د کال لپاره موږ تر 350,000 پورې موږ بوټي ولرو چې تاسو موږ د مطابق د پلان مطابق د بودیجې موږ په خپل ساحو کې په خپل باغونو کې هغه بوټي چې موږ نوی باغونه احداث کو هغه بوټي چې موږ وچوي دي په جنگونو کې په شرایطو کې چې هر کال موږ داسې بوټي هکو
باغونه هيا کوو او دغه باغونه پکې نوي پکې بوټي کوو پکې. د کانال ریاست خپل د فابریکې برخه ده چې د زیتونو فابریکه ده چې مونږه سکاله په 1999 کال کې مونږه تقریبا د 800 او نه زیات ټنه زیتون مونږه د څلور فارمونو البته د اډي فارم دوم فارم دریم فارم اگر که دویم دریم او څلورم فارم کې مونږه امنیتم ساهم خراب او امنیتم صحیح درست نو تامین نو بیا هم مونږه وته تقریبا 600 یا 650 ټنه پورې مونږه د درې وړ فارمونو مونږه زیتون انتقال کو فابریکې ته. څنګه زیتون فابریکه کې د پروسس لپاره لکېږي. فابریکه کې مونږ دوه لنه ماشين درلود د ترکشې په خاطر باندې یو فعال او یو تقریبا د 10 کال یا د 15 کال لري خو دا غیر فعال چون حاصلات کم او تولید کم او مونږه دا یو ماشين باندې اکتفا کړی و دی بل ماشين ته ضرورت نو چا جوړ کړی و که جوړدم تخنیکی وسایل نو سکال چې زیتون د مونږ زیات شو تقریبا 300 ټن ته ورسېدل مونږ نشو کولی یو ماشين باندې دوامدار کار وکړو. نو په هغه سره باندې دویم ماشين مونږ هم فعال کړو چې پیرنه پاتې مونږ دویم ماشين فعال ده نو مونږ ډېر صورت شو. دغه برخه د مونږ د بوتل پورې یا د زیتون هغه زیتون چې مونږ پروسس نه وزي او تیل تولیدي کې تیل په لاس راځي بیا د تصفیه وروسته دلته بوتل پورې کیږي او د خپل د پرسونل په منځ باندې بوتل سیل کیږي همدارنګه بوتل پورې ده بیا په خا دغه لیبل کاری د موږ د ماشين په واسطه باندې و البته موږ د ماشين کې لیبل کاری کېدله اوس هغه وسایل موږ نه لرو هغه ماشين موږ نه لرو موږ د مامورینو په منځ باندې د مامورینو کار کوي موږ تاسو ګورئ چې موږ په لاس باندې لیبل کوو او بیا به تاسو غنه وروسته بیا موږ بازار ترځه کوو. د خپل زیتونو برخه دوه برخې لري. زیتون فابریکه چې یو دی تیل برخه واجد چې مخکې تشریح شوه د ترکشې برخه ده بل برخه موږ د اچار برخه ده چې البته کې موږ د اچار یا د خپل د زیتونو دانې دي چې هغه موږ هم تولید کوو پروسس کوو چې تقریبا دغه نه موږ سکالي 40 ټنه پورې چې تقریبا یو لګ 10000 بوتله موږ د تولید کړل. البته د پروسس نه وروسته تاسو د برخه ګورئ د دانې دي چې د موږ اچار پروسس کوو اچار جوړیږي دا بازار ته به وروسته د بوتل پورې نه او تعقیم کاري نه ورته لیبل کاري نه وروسته بازار ته ځکیږي. البته دغه بوتل هم په خاپه ماشينري په واسطه باندې روسي ماشينري په هغه ډکېدلې او د اساسي سیستم باندې و اما اوس هغه ماشينري موږ ختمه شوې ده موږ د کارګرو په لاس باندې موږ کوو په دې پرسونل باندې موږ د بوتل پلاس ډکو حتی سرټیټ ماشين چې د بوتل سره په خونه باید په ماشين باندې شي هغه ته محلول په ماشين په واسطه جوړ شي موږ محلول هم په پلاس باندې بوتل پورې اکاچو همدارنګ ما خپل بوتل موږ په لاس باندې ټټ کوو. تاسو ګورئ چې موږ بوتل سره په خونه په لاس ټټ کیږي هغه نه ورسته بیا دا محلول جوړ شو محلول په ډکیږي بیا ورسته تعقیم ته چې په تعقیم کې تقریبا تر 100 درجو حرارت پاس کې وبو کې دا موږ تعقیم کوو چې تاسو اکمي بکټریا به چې په دې بوتلونو کې یا په دې ځای کې موجود دي هغه د منځ لاړ شي تاسو د صحت ته یا خوراک ته ماده شي. تاسو ګورئ چې موږ بوتل ډېر کړی دي او دا تعقیم نه ورسته دي او دا موږ د بازار ته ارزه کول لپاره ماده دي چې دینه به پاس د خوراک ته ماده دي به فور شي. لکه څنګه مخکې ویل چې کاډي فارم کانال ریاست خپل د مالداري فارمونو یو برخه لري مالداري په نامه هم البته په تیرو کلونو کې یا په خواني وختونو کې درې فارما چې یو دی اډي فارم دوم فارم او دریم فارم کې د مالداري غټ او فارمونه لري تقریبا د دې تعداد 1100 فرد تر رسیدو چې د روزانه تقریبا بر علاوه د کابل نه جلالاباد نه چې په دې کې وا شودي خرڅېدلې تقریبا تر 1500 لیټر پورې یوازې کابل ته انتقال دي شودي په 1955 کال کې د البته تعداد 1580 فرد او په درنګ دي چې شپږ سو اتلس یوازې په اډي فارم کې وي 200 غواوي په دوم فارم کې او 200 غواوي په دریم فارم کې وي. په 1955 کال کې د شتو تولید تقریبا تر 1015 ټنه پورې و. په 1955 کې د غوخه تقریبا چې د غوخه برخه کې موږ 14 ټنه د کال موږ غوخه تولیدوله. د
درې فارمونه چې خپل یو لوی مغازه چې د پښتونستان واټ جلال آباد ښار پښتونستان واټ کې موقعیت لري په دې کې د شیدې غوښه او د کانال څخه تولیدات چې ستروس باب همدارنګه زیتون تیل نور دغه د تخنیکی وسایل بیلچه کولنګ کراچي او د لاسي کراچي د ټولي کوم تولید کېدل په دې مغازه کې د قانون ته په مناسبه بیه یا د بازار نه په ټیټه بیه باندې ورکول کېدل د اډي فارم فعلا د لپاره د ټول فارمونه د موږ ډول فارمونه درې فارمونه تقریبا موږ منځ تلیو یوازې اډي فارم کې څه اندازه مالداري پاتې و چې هغه هم په ډیر ضعیف حالت کې او حتی د هلاکت ته رسیدلی و موږ په 95 کال کې وتوانیدو البته 95 کال کې د منګه د ټولو غواګانو خوسیانو مجموعي تعداد 109 فرد او چې سکه الحمدلله موږ دغه نورم خریداري کړی نه یم دغه خپل د غواګانو نه یا د خپل فارم نه په یو کال کې موږ وستې وسره شپږه یو سره واویا فرد مال لري تقریبا 80% تقریبا په دې کې زیاتوالی راغلی تاسو ګورئ دغه غنوي خوسکی دي چې د 1990 کال کې تولید شوی دي یا تولید شوی دي چې دا د کې دوه کالو کې د خپل غواګانې دي لیکن ناران او خوسي او خوسي ټول دي فعلا د لپاره اډي فارم د یو وخت د تیر کال تر 1500 تر پورې شیدل د کال البته په 95 کال کې موږ تر 15000 تر پورې شیدل تولید کړی دي د اډي فارم مخکې د لفجات البحثات باندې قلت سره مخامخ شو چې لفجات په نو مالداري ډیره ضعیف شوی و همدارنګه موږ په تاوان او چې البته د موږ د 13 کلونو هواید تر 3 لکه 4 لکه نه زیاتېدل مصارف په باندې تقریبا تر 13 لکه 13 لکه 10 لکه پورې نو د په خطر باندې اوس کال د موږ مصارف زیات دي عواید زیات دي او مصارف هم ډیر کم دي مصارف هم هغه تر 15 لکه باندې دي او مصارف عواید تقریبا تر 10 لکه باندې ورسېدلي دي د کانال ریاست د عواید برخه کې بد وایم چې تیر کلونو کې عواید موږ په منظم شکل نو حال دا چې د ښکته فارمونو البته د بټکوټ فارمونو کې د موږ عواید هغه وخت ولاس راتلل او د عواید ټولېدل اما منظم نو منسجم نو موږ عوایدو کې ډیر کموالی و د مثال په توګه مثلا په 1990 کال کې موږ عواید تر 40 میلیون پورې و بیا په 19 کال کې نورم 21 میلیون تر غورځېدلی ده په 92 کال کې به موږ بیا 40 میلیون ته جګ شوی ده په 93 کال کې 50 میلیون ته جګ شوی په 94 کال کې تقریبا تر 80 میلیون یا 10 میلیون پورې رسېدلی ده بیا چې د 95 کال کې موږ د ستارو د دغه نور منظم کورسونه د کال نمې او اوربته راشي و بیا هم تر 40 میلیون پر موږ عواید جمع کړ په 95 کال کې موږ مالی کال کې موږ دغه عواید 50 میلیون تر رسیدلی دي څکاله موږ پلان لرو چې موږ دغه عواید تر 100 میلیون پر افغانۍ پورې ورسیږي همدارنګه د مخکې د قرو باره کې خبرې کولې چې د نه یوازې د سمرخیل قوریه منګه البته موږ په دویم فارم او دریم فارم کې نور غټه قوري لرو چې هغه هم په هر کال کې په لکونه انرژي موږ دغه سټانډرډ انرژي اخلو د خپل پروژو کې پروژې په مختلف برخو کې دا کینو همدارنګه د اضافي د موږ بازار طرز کوو یو بیا په نورو عمل فتره ساده باندې بریاګان شکل توزیع کوو دا د کانال ریاست د دوهم فارم یعنی بټکوټ په ساحه کې دا چې د لچپور فارم په نامه یادېږي د دې عمومي مساحت چې د تقریبا 2640 هکتار شاوخوا ده دې کې موږ هم څلور بلاکونه لرو چې د څلور بلاکه درې بلاکې د البته اول بلاک او دریم او څلورم بلاک د زیتون باغونه دي تقریبا تر 580 هکتار پورې یا 590 هکتار پورې موږ سره باغونه لرو دي کې او د نور ستروس پکې لرو نور زراعتیز پکې لرو چې د دې کې شبکې بیاریو ده ډېر سینې په تکلیف لرو دغه د دریم فارم د منګه دریم فارم دا چې د دریم فارم د منګه ساحه تقریبا 3000 هکتار ځمکه لري چې دې کې منګه یو بلاک دی زیتون فارمونه ده او د نور 15 بلاک شپږ بلاک لري چې یو بلاک دی زیتون فارم یو بلاک دی مالداري فارم او درې او خپل 15 څلور فارمونه بلاک اول بلاک 2 بلاک 3 بلاک 4 او بلاک 5 د ستروس باغونه وبته چې دې کې موږ ته په 3000 هکتار شاوخوا کې موږ له تاسو ستروس باغونه لودل چې وس یوازې 3000 هکتار پر لرو چې هم دغه نوې کال شوی دي او یوازې سکاله موږ یوازې د 1000 هکتار باندې حاصل واغستو چې تقریبا تر 3 میلیون افغانۍ پر تر 5 میلیون افغانۍ په موږ باندې دې برخه شو دا څلورم فارم ده د موږ د کانال څلورم فارم ده چې دا هم درې بلاک لري البته درې وړ بلاکونه زیتون فارمونه لري زیتون باغونه دي
چې د مساحت تقریبا تر 1500 هکتار پورې رسیږي. دا هم د پټکوټ په ساحه کې پروت ده او دا د دتونو فارمونه دي د کې نرمکاری او شاخ چبوري او دارنګ د پاشي تاسو مخکې د جریان لري. د دې فارم تقریبا 40 کیلومتر لري د ښار د مرکز نه ده. دریم او څلورم او دویم فارمونه دواړه تقریبا نږدې دي، ټول تقریبا 15 کیلومتر فاصله لري. د کوټ پاشي د کې هم روانه ده او د خپل د فارم ریاست کارکونکي هم که وختن په وختن د هغې څخه لیدنه کوي د چارو څخه. نو څلورم فارم د بټي کوټ په فاصله کې موقعیت لري. نو همدارنګه د دې نه څه کاله هم موږ ته قابل ملاحظه یا ښه اثرات لاسته راغلي دي. موږ د میکانیزي په شکل باندې موږ تقریبا په فارمونو کې څه کاله موږ تر 20 پورې موږ ترټون لرو. همدارنګه د وسایط برخه کې موږ هم ډیر زیات موټر لرو. د موږ د وسایط او د ماشینري نه په خود کفایي خو صرف او صرف د بودیجه مشکل ده. موږ د غصب مسله د کانال کې لکه څنګه چې بخوا نور منطقې نور د افغانستان کې ډیر غصب شوی د همدارنګه د کانال ریاست مدینه غصب نه په عمل پاتې شوی د خو بیا موږ تقریبا د موږ 3000 نه زیاته جریبه زیاته ساحه د موږ غصب شوی و چې باقي موږ په تیر یو کال کې یو نیم کال کې موږ ته ونه درو چې تقریبا د 2300 جریبه ځمکه موږ په لاس راوړو. تاسو عملاً ګورئ چې موږ هغه پاخه کورونه پاخه ځایونه شي خلک کار کړی موږ په غصب نه خلاصي کړي دي. نو د کانال ریاست د غصب په مورد کې یادولې وکم چې خپل کانال ریاست هم د غصب نه پامن پاتې شوی ده. موږ وکونه درو تقریبا 2300 یو شپه تجربه ځمکه موږ د غاصبینو البته د یو اتیا کسان په لاس راوړل ده. همدارنګه په دې برخه کې موږ تقریبا تر 115 زیات کسان عدلی او قضایي ارګان معرفي کړي دي تر څو د ځمکې استعداد شي. په دې برخه کې موږ بعضي خلک موږ سره دغه لري د ځمکو دعوی لري چې هغه په حاکمو کې عدلی او قضایي ارګانونو کې مخته وړاندې روان دي. نو په دې کې څه کار موږ ته د 22 قضیو په موږ یوازې یو قضیه هم بیان کړل. ټول موږ ټلې دي ټول د په نفع فیصله شوې ده چې دا تقریبا تر 200 تجربه پورې دا قضیه چې موږ ټلې دي دا هم د کانال ریاست په واکې دي. البته په ډیرو ځینو نور باندې دعوی روان دي خو تر اوسه پورې البته کانال ریاست داسې قضیه نه لري چې محاکم فیصله کړي او مکه د بچا تلاس ورشي او غاصب تلاس ورشي. ټول قضیې د کانال پر رابطه دي په نفع دي، ټول قضیې دولت په نفع دي. همدارنګه موږ اوسه پورې وتوانیدل چې موږ اته یو انچ یو متر یو سانتي زمکه چاته موږ د غاصب ته موږ نه پریخو نه موږ غاصب اخیسته ده. نو په دې رابطه باندې موږ نورم د مقاماتو تشکر کوو، البته ولایت مقام نه همدارنګه د وزارت مقام نه چې هر وخت غصب پښتنه کړی ده موږ هم متوجي کړي او مسلم کریم کړی ده. او نور د وزارت مقام نه ولایت مقام نه دا غوښتل لري چې موږ سره نور امکان برابر شي تر څو په دې غصب په رابطه باندې موږ سره نور همکاري وشي. بل برخه د کانال ریاست د ورکشاپ برخه وا چې دا یو مجهز ورکشاپ البته ویل شي په افغانستان په سطح باندې مجهز ورکشاپ چې دی کې د ټول د واز د کانال تقریبا 1550 اراده زراعتي او تخنیکی او د ترانسپورتي وسایل درلودل دا ټول د اکتریمیدل. بر علاوه د کانال نه خپل د شاروالۍ د نور ضرورتي ادارات او حتی د شخصي او خلکو موټر هم د ترمیدل په اصلي سیستم دا سمبال ورکشاپ او البته سقفي کیرنګونه او داخلي کیرنګونه او لاندې د پټلۍ او زوبهن یو کورا او دارنګ د خراده ماشينونه د ضربې ماشين او برمي ماشينونه دارنګ د چوکش ماشينونه د ټول تاسو ګورئ د ټوشته ده پکيو چې دا یو وخت او عصري حتی د جنگل فابریکې نم د ظرفیت یا د امکانات زیاتو. نو د دې وس فعلا د ورکشاپ تقریبا 50 جریبه ساحه کې دا ماشينونه په دغه حالت دي، تخنیکی خساره نشته ده. څنګه برق نشټون سره برق قطع کېدل سره د فابریک دغه ورکشاپ منګه منحل شو یا ورکشاپ منګه تخریب شو. اوس یوازې ماشين نه پاتې دي هغه په دغه بد حالت کې دي. دغه زړی وسپنه چې ګوري دغه ټول هغه تخنیکی یا زراعتي ماشينالات او انجن او پرزجات او یا دغه دي وسایل دي چې دا منګه د ماشينو ترمیمول فعلا د پاره منګه د ورکشاپ کې خاص چینل یوازې
موږ د هغه دروازې چې د کانال عمومي دروازې دي د هغه شافونه او د هغه ګیربکس او د هغه تخنیکی وسایل موږ په ماغه په ډېر محدود شکل باندې ما جوړو. البته اوس په دا شی مخبل لرو. تاسو د ورشتاب کې حتی د هغه وخت چې د شوروي اتحاد کوم کومکونه کړیو یا کوم وسایل راوړي کوم وسپنې تر اوسه پورې موجود دي دغه پیپونه وګورئ دا هغه وختونه پاتې دي او اوسه پورې موږ ډېر زیات وسایل په دې ورکشاپ کې لرو. اما د کار کول امکانات پکې نشته، د برق نشټواله همدارنګه د کارګرو یا د تخنیکی ټیم نشټواله چون هغه وخت کارګرو ته توجه زیاته و تقریبا چې کوم معاشات هغه خپل په هغه باندې هغه گزاره کړي. اوس د 15000 افغانۍ د کارګر معاش ته په 15000 افغانۍ باندې څوک تخنیکی کارونه نه کوي، نو د پاسات باندې خلک ځړ نه کوي ځکه د منګ ټول ماشينري او د منګ ټول د ورکشاپ په ټاپ ولاړ تقریبا البته د دې شو کارونه د پری خو ده صرف او صرف منګ وزونه کولای شو چې د خپل وسایل ساتو، خپل وسایل ساتو او د دې په خاطر باندې چې دا دولت شمالي ده او دا بيزنس شو کچېره موږ ته امکانات پیدا شي، موږ تر ممکن وشي، موږ تخنیکی کسان ورل شو همدارنګه موږ کولای شو حتی بیا هم په خانه د دې ورکشاپ کوم بارمو هغه پلاس راوړو. موږ د ډیرو تخنیکی وسایلو یا تخنیکی ماشینالاتو تعلیماتو کې دا دي دروازو کې وسونه دي چې موږ په کانال ریاست کې جوړو خپل بیا د استفاده کوو. نو ورکشاپ مکمل ورکشاپ فعلا د فارت هیڅ نوع فعالیت پکې نشته. نو ورکشاپ یو عصري مجهز ورکشاپ فعلا موږ ته استفاده کوي شو. اما د کارګرو نشواله د مخنه مسلکی خلکو نشواله د برق کمبود همدارنګه بعضي وسایل د موږ زړه شوی دي، بعضي موږ اوسم فعال دي. نو په دې برخه کې موږ عاجزو. نو چې دغه باندې تلک توجه ته وشي دي کې د زرګونو خلکو د کار زمينه برابرې دي شي. همدارنګه موږ په اوایدو کې چې موږ دا چاته په اجاره ورکو یا مثلا د اجاره په شکل باندې د ورکشاپونه ولګو حتی دغه خار کې یا د بزنه چې شخصي ورکشاپونه دي دغه موږ د انتقال شي د اجاره په شکل باندې هم ضرورت تعوید پیدا کیږي، هم دغه تازه فعالیت هم د خلکو کار زمينه هم د خار یا د جلال آباد ښار کې د پاراګاندو د پاشان ورکشاپونه دي دیونه مشکله بحالي دا موږ په دا کې وساتو. ورکشاپ تقریبا څو برخې لري، همدارنګه د خراده برخه ده، د موټر سازي برخه ده، د کوري یا د مثلا دغه د تعقیم برخه ده، همدارنګه د هنګري برخه ده، د باډي سازي برخه ده، د موټر په باډي ګان جوړېدل پکې نور برخه موږ د دې کې د برق برخه ده چې برق او شبکه پکې و ورکشاپ پکې و یا د موټر برق پکې و. نو په هر نوع موټر هر نوع وسایل تلته ترمیدل جوړېدل برته آماده د کار کېدل او برته خپل وظیفه ته انتقالېدل. همدارنګه د شخصي خلکو همدارنګه ټول دولتي ادارو تعلیمات د موټرو په دې ورکشاپ کې کېده. اما اوس متاسفانه تاسو ګورئ چې موږ حتی خپل موټر هم پکې نه جوړولې نور خو دا لري ده. د شاوخوا کې کومې پروژات کوم وسپنې پرتې په دې کې په زرهاو ټن باندې ودا د وخت کې یا په هغه وختونو کې چې جنگونو په وختونو کې د خلکو په غلا وړل خلکو چور کړل خلک تعلان کړه. اوس دغه یو اندازه مکه د وسپنې پاتې دي چې دغه هم د کرامت نه دي مود تیر شوی دا یا دغه رقم وسایل موږ اوس نه لرو. نو دا هم کله کله نه کله د غواخون سره مخامخ شي. نو د دې توجه شي دا کچره لیلام شي یا مثلا فابریکات ورکړ شي یا دولت کوم تصمیم ته ولري نو موږ د اعظم خالی شي موږ د نو استفاده وکړو چې ځنه همدارنګه د دولت ته متعود وړاندې شي ځکه دا ډېر په خواني موټرې دي دا موږ او حتی دا ټول ایکسپایر شوی دی یا د دې وساته سامان د کوم تخنیکی سامان چې په کاری هغه هم په بازارونو کې شتون نه لري نه پیدا کیږي. نو د دې په خاطر د یوازې د په شکل د فابریکو ته ضبط لپاره ورنکړ شي بل څه دا ډیپو ده د امکاناتي ډیپو ده چې د کې بعد شوروي اتحاد نه هغه وسایل او هغه وسایل چې د کانال لپاره ضرورت وړو هغه انتقالېدل دلته ډیپو کېدل او به د ضرورت وخت هر فارم هر مرجع د هر بخش کوم ماشينالي په کار دله د دې نه په حواله په شکل یا د اصولي اسناد په شکل باندې انتقال ده.
خو متاسفانه د جنگونو کې د لاسو جنگونو کې دا برخه هم پامن پاتې نشوله. هغه تاسیسات چې موږ په دا کې درلودل په فارمونو کې درلودل یا فابریکات چې موږ فارمونو کې درلودل یا نور وسایل چې موږ په نور فابریکو کې یا نور زینو کې د موږ د فابریکې په شکل باندې هغه په خپل د منځ لاړل، نو دغه پروژات یا دغه ماشينري چې تراول شوی دغه هم بې فایده شوله، هم د پاتې شوله ځکه چې هلته اصلي ځای د مراجع د منځ لاړه و. دغه ټول د خپل هم فاسده شول او د دېرشو کلونو په تېرېدو سره تاسو وګورئ چې هلته اوس به د کارټ نه کارتن نه دي خلاص شوي، کارتن بند دي یا مثلا بند راغلي دي په د لمر او د باران او د دې په خاطر چې موږ ځایونه نه لرو، ګودامونه مو ډک دي، دا په آزاد هوا کې پاتې شوي دي. داسې ده. بله دا چې دغه ماشینري موږ هغه وسایط چې هغه وخت دغه تراکتورونه چې د 100 په نامه ماشین 80 په نامه ماشین او د دې ماشینو په نامه باندې وو، هغه د دې پروژات ټول هغه سره حتی د ماشین د الف درو یا د الف درو د میده کولو ماشین د شلغم او دغه بلورونو کې یو قسم مواد دي د خپل زیتونو په کې استفاده کوي کې هغه هم اوس په لنده پاده موږ اضافي دي او ایکسپایر شوي دي. دا ټول ساختماني مواد البته دغه پایپونه او د ساختمان کې په استفاده نه کېدله. څه په اته پټیو کې دي دغه غره د جاتو چې څو کلونه ولاړه مونږ بیا هم یو اندازه فعال کړي دي. دغه کیبلې د مونږ د کرنګ او همدارنګه د شاولونو په خاطر باندې شاول او کرنګ او همدارنګه نورو زین د استفاده نه کېدل، مګر اوس کرنګونه لرو شاول نه لرو، اوس په څه پاتې شوي دي. بله برخه د مونږ د خپل د ترانسپورت برخه ده چې د ترانسپورت کې مونږ خو البته ډېرې ناچیزه یا ډېرې کمې یو تعداد 2-3 اراده موټر درلودلې چې مونږ پرسونل نشو کولی چې په ښه وخت او په خپل وخت او په سالم ځای ته یا کوم وخت لپاره کار لپاره پرسونل انتقال شي، چې د خوشبختانه د وزارت مقام په لزمدید او د هغې په همکارۍ باندې سکالي موږ ته زیاتې د ضرورت وړ موټرې چې هغه موږ ضرورت درلودو چې هغه البته عملي موږ چې ښکته فارمون ته تقریبا 4-5 کیلومتره د کانال نه یا د جلال آباد نه مسافه لري چې دغه موږ مامورین انتقالي او هغه بیرته خپل وخت زما سره کوي. په دې رابطه البته موږ د کانال په رابطه باندې موږ بعضې مشکلات لرو، فعلا د پاره چې کوم مشکلات لرو همدا ستونزې لرو. هغه یو ستونزه د موږ د امنیتي پرسونل نشتون دی. البته دا یو وخت یو غونډ درلوده د کانال چې هلته امنیت تامین او غلا نه وه، بل شی نه و، یو غونډ په باندې اداره کېده. بیا وروسته د کنډک په شکل شو، بیا کنډک نه وروسته ټولۍ شو. اوس ټولۍ منحل ده، هېڅ شی نه لرو. نو د موږ غټه ستونزه د غصب په مخنیوي کې موږ د پولیسو نشتون ده او پولیس لرو، هغه هم ډېر په نشت حساب دي. دا موږ عمومي ستونزه ده. دویمه ستونزه د موږ د کانال په رابطه دا ده چې د برق نشتوالی ده. هغه برق چې موږ نه کله ریاست برق اخیستی ده، نو د موږ ټولې برخې که زراعتي برخې دي هغه وچې شوې، که تخنیکي برخې دي هغه په ټپ ودرېدې، همدارنګه چې که چېرې کومې صنعتي برخې دي هغه هم ټکنۍ دي. ډېر مشکلات سره موږ مخ ته وړو. بله عمده برخه د موږ مشکل دا ده چې موږ ته هېڅکله مسلسل 2-3 کاله بودجه نه راکول کېږي. په ډېرو کم امکاناتو باندې په 5 کالو کې 4 کالو کې یو کال موږ په وتوانېږو چې موږ ته بودجه شافي بودجه واخلو چې په هغه باندې هغه برخې د موږ ډېرې ضرورت دي هغه جوړې کړو. اما موږ ته بودجه نه راکول کېږي. که چېرې موږ ته انکشافي بودجه راکړل شي چې دا کانال پخوانه ټول وران شوی ده او عواید د موږ کم وو، واقعا د موږ کم وو، اوس موږ کولی شو چې دغه ټول د 9000 جریبه باغونه موږ احیا کړو یا ستروس موږ احیا کړو، نو موږ عواید کولی شو چې څو چنده زیات شي، څو چنده زیات کړو، خلکو ته کار زمینه برابره شي، همدارنګه موږ په عوایدو کې زیاتوالی راشي. د تخنیکي ماشین آلاتو البته د کانال پاکۍ په برخه کې اساسي پخوا شاولونه او پلیک لیډرې وي، بلدوزرې وي چې کانال موږ پاکوو. اوس موږ کانال پاکي په قرارداد په شکل یا د بل چا په مټ باندې کوو. که چېرې موږ خپل تخنیکي وسایل ولرو او خپل ماشینري ولرو موږ، نو موږ کولی شو دا کانال پاکوي موږ په خپله وکړو. نو دې کې به موږ ته حتی مصارف به موږ ډېر کمي او موږ خپله کولی شو دا وکړو. نو د مقاماتو د خوا نه یا د وزارت د خوا نه یا ولایت مقام ته یا د جمهوري ریاست د خوا نه موږ دا تقاضا او دا پیشنهاد ده موږ ورته، که چېرې دې پروژې ته توجه وشي
دا د خلکو د کار د زمینې برابرولو مرکز ده. دا مونږ کولی شو چې تر یو وخت پورې یو وخت کې تر 6000 او تر 9000 تر 12000 کسان په دې کار زمینه برابره وه. اوس هم هماغه فارم ده، هماغه کانال ده، هماغه اندازه راځي ده. اوس موږ هم کولی شو چې تر 2000 کسانو پر موږ د کار زمینه برابر کړو. همدارنګه په ستروسو کې، همدارنګه په زیتونو کې، همدارنګه په نورو برخو کې موږ حتی په هر شکل په هر مسله کې چې موږ کارګر ولرو موږ کولی شو جذب کوو. د ډریور، میخانیک، بستري، همدارنګه میراب، د اوبو، دهقان، په هر برخه کې موږ حتی په ماشینالاتو کې په دغو کې موږ کولی شو چې دا هر مسلک خلک موږ جذب کړو ته چې که چېرې دې ته توجه وشي موږ کولی شو چې دې ته د زرګونو کورنیو د کار زمینه برابره کړو. حتی په ډېر کم امتیازاتو باندې په حتی که موږ په 6000 افغانۍ یو کارګر یا $10 باندې کارګر یې موږ کولی شو د هغه نه د 100,000 پورې موږ د هغه نه استفاده وکړو. هم د کانال آبادي، همدارنګه تولیدات، همدارنګه د کار زمینه برابرول، همدارنګه موږ خود کفایي ته وړي. نو موږ تقاضا موږ غوښتنه دا ده چې دې پروژې سره لږ همکاري وشي او د دې په زمانه سره بودیجه همدارنګه نور برکم مشکلات ته توجه وشي. نو موږ دا کولی شو چې دا پروژه به خپل ثمر ته ورسوو، به د خلکو ته د کار زمینه او د خپل تولیداتو زمینه برابر کړو. نو د تاسو ډېره مننه، توجه مننه. انجنیر غلام حضرت عبدالرحیم زی د کانال لوی ریاست سرپرست رئیس.